باچا خان او آزاد سکولونه کلرچا عبد الغفار خان باچا خان د برتانویین سرکاري سکول مشن سکول پېښورنې فارغ شو نو د دا مشر رور ډاکټر خان صاحب په سیر د لوړو زده کړو لپاره لندن ته د طلوع اجازه مور ورنکړه نو زکه دای مجبور شو چې خپل زده کړې په برتانوی هند کې وکړي هم دغه وختو چې زلمي عبد الغفار خان ته د پښتونونو د تعلیم په اړه د پیرنګي پالیسی واضیه شوې وو او د پیرنګي سکولونو ته یې پام شوو یو چې په ټول انډکشي د سرکاري سکولونو شمیر یو شانو خو په لری پښتونخوا یا شمالي مغربي سرحدي سبښی په شمار دوه سکولونه په پېښور کې وو او په هغه کې هم د سرکاري نصاب او پردېجه بي تعلیم وو عبد الغفار خان تز دغه سخت ترپدارو خو د پرنګیانو ستراتيجي داوه چې پښتون په تیارکشي و ساتي نو عبدالغفار خان غشتنی او کوششونه هم د لوري تشول هغه وخت عبدالغفار خان په خپلو خپلوانو کلیوالو او امپیکره ملګرو وګرځیده او پښتونوب چوتې د آزادو مدرسو یا شخصي شوونځیو جوړولو مبارزه پیل کړه اول آزاد سکره په خپل کلی اوثمانزو 4 صدق شي جوړ کړ او هم دغه سلسله د پښتونخوا نور سی خان خان دا او سیمه تو غزوله خوده انګريزي هند واقدارانو د خان عبد الغفار خان دغه کار سره ناخوش او هم دغه لامل چې د پېښور پیرنګي کمشنر ډیر باد ومنل او د عبد الغفار خان پلار ب آرام خانی دفتر ته ور و غښتو پیرنګي کمشنر خغه تر ډیر په سختي تاکید وکړو چې ستاسو لګیا دی زای پر زای شخصي سکولونه تاسیس کوي چې دغه عمل نه انګلیزی ان سرکار ډیر ناخوش دی ځکه چې عبدالغفار خان د پیرنګي سرکار په ضد خلګ راپاروي ته ورته هواه چې له دغه کار نه لاس واخلې او د نورو خلکو په سیر دی ژوند وکړي پلاری عبدالغفار خان راوغشت او د پیرنګي کمشنر ټول خبري کټ مات ورته مخه تکړه او ورته وویل چې دغه شخصي شو ونزو پرانستلون لاس واخل زوان عبد الغفار خان خپل پلار ته په جواب کې وویل چې چی کچیر نور خلک د فرض مانزا د کول پریږدي حیا زه هم پریردم پلار یې جواب کې ورته وویل نه زلمیزو خپل بډا پلار لا جواب کړ حمدغه وجوه چې باچا خان د آزادو مدرسو جوړولو کار لکه د پارزل مونسپشان کول او په دې لړکشي به ساري حل زلي زل کولې حمدغه منډي او کوششونه ته انګريزان او د هندي حکومت د پالیسی پرځې دو ته پیرنګراج پالیسی داوه چې پښتونخوا د تعلیم درنانه لري وساتي او د هغه وخت دوه غټ امپراتوريو قوتونو په منسکي دغه منټیقه د یو بپر روسیه تول لري ته دیل عمل داو چې د دا اول نه په کال 1915 کې روسی سرګر او عسکر سمرقند، طاشکانډ او بخارا سیمو ته راسيری مشوي او خو عبدالغفار خان په خپل هوس سره د خپل قوم د خدمت او وشول سره سترګینه شوي پټه ولې زکه چې د پیرنګي دغه عمل د دوی په نظر کې تشددو کله چې په کال 1923 کې الغبار خان بلار خان بارام خان لدین اڑیس تر کې پټکړي نو د ووتو مانزو د لوی خان جنازیه بشمار خانان لویان مولایان او د خواو شاکلو ګن شمير خلک راغلي وو خان عبد الغبار خان د جنازي او شخولو په مراسمو کې په جگ आवाज وویل چې د بلار د اسکات لپاره 2000 روپیه تیار کړی دی دا وست دی خلکو خوشاله چې دلته خلق ویشي او کشو ونزي ته ور هديه کړي موټولو راغلو خلق په یو आवाज وویل شو ونزتا شو ونزتا غپار خان ځان د خلقو خدمت ته وکب کړیو د خپلوا آزاد شو ونزو او پارغنو څخه د پښتون جرګې په نامه او همدارنګ د پښتون وزو انانو په یو ستون په نامه هیتيادي جوړي کړې هواغه د تعلیم اجتماعي او سیاسي رپرمونو لپاره پاکارو چې وټولو